Mata kunar nasi mata kunar, Marcas tan vilari ragli, Mata kunar nasi mata kunar, Marcas tan vilari ragli.
خبر کم گلاب ورشد بلبی خبر کم گلاب مودی گنج سلک امن پتری لگی گلاب
کیسر بتاستا دا قصه خانه شاته الفیاض مارکیټ کې نخم نمبر دکان کې د مسلم جان او مشغل سره ملاویږي او ګلخان په پکې ناشتي او دغه په تر دې دکان یاد ساته په باجول خار کې مسلم جان میوزیک سنټر کې با بچا خان او قیوم خان سره به هم دا کیسه ملاویږي
تا خو مراوس کی اوس لاوی چا پلا شو دی اوس می زتا خو په ملک او په راجا دا اتا مو مالګ ته پېږې پینو او خو لاوی ماما اخوان او سی ویلی بچو زر زر شو دیو
ساته ستاسی دهانو اوس د مرگ په طرف زما حلالېږم زما وښو ته د وجي کافرانو کافرانو ښکار کړې په سارا Yeah.
پاک رسول تشو قریبا